سترګې چې مې سترګو سره ستا ولګېدې ډېرې ښایسته په زړه زما ولګېدې ته چې په ګیله زما غوسه شوې مخ دې سور شلو حسن دې سیوا شو زما لا ولګېدې او ما خو دا ګزار په رکیب کړی و ته رانه په منځ کې په خطا ولګېدې. Thank you.